سلامونه دوستانو نن تاسو ته خیم چې څنګه فلش بوټیبل کو بوټیبل کچيري کوي دغه فائدہ دا چې تاسو کولای شئ خپل کمپیوټر د وینډو په انسټال کړئ اوکې وینډوز انسټالول نو مخکې به موږ خپل فلش بوټیبل کو موږ تاسو کمپیوټر د کچيري وینډوز انسټالو درې طریقو باندې کیږي یو کیسټ د لارې نه ده هغه کیسټ ډي وی ډیز چې دي دویمه د فلش د لارې نه ده دریمه د انټرنیټ د لارې نه ده خو ټول له بهتري چې کومه طریقه ده هغه فلش د لارې نه ده اوس فلش د لارې نه کچيري وینډوز انسټالوي دغه خپل فلش به چمتو کوي مده کوي چې هغه د لپاره موږ یو نوم ورته اخلو بوټیبل تاسو به خپل فلش بوټیبل کوي سوال دا پیدا کیږي څنګه بوټیبل کو نو ځواب ډیر سمپل ده یو خو ډیره پخوانی طریقه ده چې ډیر خلک پاغي باندې پويږي خو هغه اولډ فیشن طریقه ده نوې طریقې درته خیم چې دې په مرسته څومره وینډوزونه چې وړي یو فلش ته ورچولای شي ان کوم وینډو چې وړي د فلش په مرسته انسټالول هم شي په یو وخت کې ترازی دا کار څنګه کولای شو نو د دې لپاره موږ سره یو سافټویر به دوسی چې هغه سافټویر نومېږي وین سیټ اپ فرام یو اس بي په نوم باندې کچېری دا سافټویر هم پکاري لینک ډسکرپشن کې دی نو تاسو ډاونلوډولای شئ دویمه غوښتنه چې کوم یو ده هغه دا چې تاسو سره به دغه د وینډوز کاپي باید په آی اس او فایل کې اوسي یعنی که فولډر کې کوم وینډو پرته هغه به تر واخلي آی اس او ته کنورټ کړي اوس بس تاسو یو بل سوال هم پیدا کیږي چې فولډر کې ما سره وینډو د څنګه آی اس او ته کنورټ کوم هغه لپاره بل ویډیو به جوړه کوم صحیح ده اوکې نو تاسو کو ګوري ما سره هغه دواړه غوښتنې دلته پوره شوې دي که زه راشم دلته نو تاسو کتلی شئ ما سره هغه سافټویر هم شته ده ان موږ سره دا وینډوزونه هم شته تاسو کتلی شئ ما سره وینډوز 10 هم شته ده وینډوز 11 هم شته 7 هم شته زه چې هر وینډو غواړم د فلش ته لیږلی شم او بل که چیرې پام وکړی وي دغه وینډوز ما سره په آی اس او فایل کې ده صحیح ده نو که زه چیرې دلته راسته کلیک هم وکړم ان پراپرټیز ته راشم تاسو کتلی شئ چې دا موږ سره په آی اس او کې ده and folder نه ورخلی آی اس او ته به کنورټ کوي څنګه کیږي دی باندې بل ویډیو جوړ کو سم ده اوکې نو زه راځم وین سیټ اپ فرام یو اس بي په نوم چې کوم سافټویر دی دا به انسټال کما and دا یو سم ترازی دا به یس کوم and extract په نوم یو بٹن د چې په دې کلیک کو دلته موږ ته فولډر جوړیږي د وین سیټ اپ په نوم باندې دا یو and په دې کلیک کو دلته موږ ته یو فایل راکوي اوکې تر اوسه پورې انسټالیشن لا نه ده تکمیل شوی سو جست ویټ and دا وشولو زه راځم دلته وین سیټ اپ فرام یو اس بي باندې کلیک کوم نو سافټویر په انسټال شول اوس راځو دغه فلش ور سره کنیکټ کوم نو ما فلش کنیکټ کړلو سافټویر دا در خلاصيږي اوکې یس فلش مو تیار وصل کړی دی که زه چیرې تاسو ته فلش وښیم دغه فلش دی له موږ سره 4 جی بي دی ان همدغه موږ بوټیبل کوو سمه ده اوکې فلش که چیرې سافټویر که چیرې راخلاص کړو دلته وګورئ فلش یې ډیټیکټ کړی دی دغه د تقریبا 50 جی بي مطلب هماغه 4 جی بي ډیټیکټ کړی دی and راځم زه دغه چیک مارک کوم صحیح شو and بیا راځم چې کومه وینډو تاسو ورته لیږئ هغه دلته درته ښایي لیټس سیز ما په کار دا وینډوز 7 یا 8 یا 10 11 تاسو هر یو چې وړي دي زنه لیږلی شي 3 ډاټس باندې کلیک کوي وینډوز چې هر چې ته دغه ورته انتخاب کوي نو ما سره وینډوز په ډي ډرایو کې دا ډي ډرایو کې سافټویرز په نوم دی دلته ځو ان په دې ځای کې وینډوز د لمون سره نو زه به راشم ان دلته وینډوز 10 به انتخاب کوم ان ګو باندې کلیک کوم یس ان آل سیټ وشو